د افغان ابدالیانو او د عمان لوبډلې ترمنځ دوه تمریناتي لوبې وشولې. باس په دې کوو چې افغان ابدالیان به په درې اړخیزه سیریز کې د عمان او هانګ کانګ لوبډلې سره مخامخ کیږي. د دغه دوه تمریناتي لوبو نه وروسته د افغان لوبډلې کمبینیشن باید څه ډول اوسیږي؟ کوم لوبغاړي دي چې لومړیتوب باید ولري تر څو په دغه درې اړخیزه سیریز کې وروسته بیا په اسیا مرجن کې ولوبیږي؟ خپرونه کې راسره جلال صاحب هم دی، خو یادوم چې دا خپرونه درته د واما ګروپ آف کمپنیز په مالي ملاتړ وړاندې کیږي. جلال صاحب، ستړي مشئ، کولی پیل وکړئ؟ څومره مهمې وي دغه دوه تمرینی سیالۍ د راتلونکي درې اړخیزه سیریز او دغه راز د اسیا مرجن سیالۍ دپاره د افغان لوبغاړو د آمادګې د خاطره؟ مننه نصرت صاحب، سلامونه تا ته او ټولو لیدونکو ته. بالکل، دغه سی سیریز نه مخکې او سیریز نه وروسته چې کوم ایشیا کپ د غټ ایونټ را روان دی، نو دغه دوه تمریناتي لوبې چې وي ډېرې مهمه وي، له اړخه ځکه دغه ټیم نوی ټیم جوړ شوی و، د غواړي چې خپل منځ کې هغه کمبینیشن هغسې نه و جوړ لی، یو بل سره ډېر لوبېدلي نه و، نو مهمه و. خو فکر کوم تر ډېره مهمه دا و چې دوی همدغه لوبغاړو ډېر وخت یعنی په افغانستان کې چې کوم کیمپونه درلودل، په کندوز کې دوی کیمپ درلودل، کابل کې دوی کیمپ درلودل، هلته له بل سره ډېر وخت تېر کړو، په هغه کیمپ کې باید دوی ډېر څه زده کړي وای. نو زموږ هیله هم همدغه وه، اوس مو هیله همدغه ده چې فکر کوم په دغه ایشیا کپ کې ایمرجنګ ایشیا کپ سی را روان دی، دغه درې اړخیزه سیریز سی را روان ده، یعنی افغانستان به هغه ټیم چې ډېره امادګي ورته نیولې ده، ځکه کیمپونه مو درلودلو، دوه کیمپونه درلودلو، بیا راغلو عمان ته له نورو لوبډلو مخکې را رسېدلي یو، یعنی ایشیا کپ به هم په عمان کې له نورو لوبډلو مخکې را رسېدلي یو، دلته هم تمریناتي لوبې وکړي، بیا به درې اړخیزه سیریز کوو، بیا به ایشیا کپ ته ځونو. د ټولو ته که وګورو امادګیانې ښه نیول شوي دي، کار په لوبډله باندې ډېر شوی ده، هیله به همدا وي چې نتیجه هم ښه واوسي. که څه هم چې کله لوبډله اعلان شو، موږ او تاسو په دې باندې خبرې کولې چې څومره پیاوړې لوبډله ده، او د شپږیزې لیګ هغه تر ټولو پیاوړې لوبغاړي په دغه لوبډله کې راټول و. لوبډل مشر روزونکو ته د کمبینیشن انتخابول څومره ستونزمن دي؟ ګڼ شمېر سپینران، نرلانډران، بلابل توپوهونکي په لوبډله کې دي. هغه دوه تمریناتي لوبې وشوې، د خپل هغه لوبغاړي ټول ټرای کړه، اوس دوی دپاره کمبینیشن څومره اسانه دی او څومره سخت دی؟ نصرت صاحب، تر ډېره پورې به کمبینیشن په هغه چې څوک په ښه فارم کې په دغه تمریناتي لوبو کې څوک وځلېدل، هلته چې دوی په افغانستان کې کوم کیمپونه درلودل، هلته یعنی په هغه وخت کې خو تقریبا 40 لوبغاړي وو، نو هغه په خپل منځ کې لوبې درلودلې، نو دا ټول به په نظر کې نیول کېږي. خو فکر دا کوم چې په دغه لوبډله کې ځینې لوبغاړي دي، څنګه تا وویل، تر ډېره پورې د شپږیزې کې چې چا ښه پرفارمنس وکړو، هغه په اساس باندې لوبډله جوړه شوې ده. خو ښه به دا وایي چې دغه لوبډلې کې چې کومې په دغو لوبغاړو کې چې کومه خامیانې دي، په هغه باندې ډېر کار شوی وای. که تاسې یاد شي، په شپږیزې نه وروسته یا د شپږیزې په جریان کې هم دا خبره کړې وه چې صدیق اتل د نیاویا که زبیر اکبري د دغه هغه لوبغاړي دي چې دوی چې کله افغانستان نه باندې لاړ شي، هلته به دوی لپاره هغه چیلنجنګ حالت هغه وي. کابل کې تر ډېره پورې هغه ګراؤنډ چې دوی ډېر لوبېدلي دي، بیټنګ ګراؤنډ ده، وړکای ګراؤنډ ده، په هغه باندې به د دوی لپاره چیلنجنګ وي. تاسې به په لومړنۍ لوبه کې کتلي وي، صدیق اتل بار بار هغه بالرانو دا کوشش کول چې ده ته په پیډ باندې بالونه وکړي، فل بالونه وکړي، ځکه صدیق یعنی عمان لوبډله، افغانستان لوبډله ښه مطالعه کړې وه، ټول هغه ویک پوینټونه ورته معلوم و. صدیق شارټ بال ښه لوبه وي، یا تا ته بیخي په آف سایډ کې فل بال ورکړي، هغه بال ښه لوبه وي، خو په دغه برخه کې چې دی چې په هغه خو کې چې کوم بال ورته راځي، چې هلته دی ضعیفي لري، یا په نوي بال چې دی سوینګ سره مشکلات لري، په هغه باندې متاسفانه تر ډېره پورې کار نه ده شوی. او دا یعنی دوی دغه کیمپو کې یو ځای روزونکو سره له رئیس احمدزي سره او نوروز منګلو، یعنی په دغه برخه باندې باید دوی ډېر کار کړی وای، متاسفانه ډېر کار پکې نه ده شوی. همدا شی په میډل آرډر کې موږ ګورو. بل تقریبا څو ورځې مخکې په ټویټر سپیس کې ما د همدغه الف لوبډلې له روزونکي رئیس احمدزي سره یوه پوښتنه وکړه، ورسره شریکه کمدا مې ته نو پوښتل چې په میډل آرډر کې سي د افغانستان لوبډلې
کوم مشکلات دي یا سترایک روټیشن ملي لوبډله کې دوی ویل چې دا اوس په ملي لوبډله کې هغه حالت نه ده چې یعنی هغه لوبغاړي ډېر سینیر دي هلته دوی نسو کولی شي چې نوې زده کړو موږ په دې باندې په الف لوبډله کې تر ډېره کار کړی دی او الف لوبډله کې به دا ستونزې نه وي. همداسې په دې تمریناتي لوبو کې موږ ولیدل چې همدغه ځوانان لوبغاړي څومره په سترایک روټیشن کې مشکل لري. تاسو به په اوله لوبه کې کتلي وي صدیق اتل په 1600 بالو باندې فکر کوم 1600 رنځو وکړو چې په هغه کې درې بانډیانې راغلي وي 14 رنځه د په بانډیانو باندې کړي وو. سترایک روټیشن بیخي موجود نه و. یعنی دغه هغه شی ده چې په دې وخت کې باید زده کړي. زبیر اکبري باید په دې وخت کې زده کړي. درویش رسولي باید په دې وخت کې زده کړي. سبا کته ملي لوبډلې ته زیاته بیا تاته زده کېدلو وخت نشته. زده کېدلو ځای هم دغه په دې باندې باید کار شوی وای. د کیپټنسی مسلې ته تا اشاره وکړه. کیپټنسی صحیح ده چې درویش نوی ده خو دلته کرکټ بورډ ته زه نه پوهیم چې دوی څه کول غواړي. هر ځل چې د الف لوبډلې نوی سفر وي دوی نوی کیپټن ټاکي. یعنې په کرکټ بورډ کې دا شی نشته چې دوی انیشل اسسمنت وکړي یو لوبغاړی وګوري چې چا کې دا وړتیا شته. صحیح ده چې یو خبره ده چې لیډر لیډر جوړیږي نه لیډر همداسې پیدا کېږي خو کپتان خو جوړیږي. کپتان کې باید هغه انیشل اسسمنت وګوري چې دا کیا وړتیا شته که نشته. خو دلته هغه شی نشته. یو سیریز ته شاید الله کمال را په مخه کې بیا وایي چې زه دا ونسو. بیا درویش را مخکې کې درویش که اوس په دې کې خدای مه کړه ناکام شو بیا به دا لرې کوي بیا به بل کپتان را مخکې کوي. نو کرکټ بورډ ته پکار ده چې په دغو ستونزو باندې کار وکړي. په کومو ستونزو کې چې دغه لوبډله کې که دوی رښتیا غواړي چې په دغه لوبډله کې په ستونزو باندې کار وشي نو زما په فکر باندې دوی په خپل ډومیسټک سټرکچر کې باید تغیرات راولي. نصرت صاحب زما خبره یو څه اوږدېږي. دا تغیرات باید په داسې بڼه باندې راشي. مثال زه مثال ورکوم چې د افغانستان په سترایک روټیشن کې مشکل لري. په ملي لوبډله کې لري په الف لوبډله کې لري. د ریوارډ سیستم کې دوی باید تغیرات راولي. صرف دا نه وي چې په ډومیسټک کې یوې لوبډلې لوبه وګټله او 2 پوینټه ورکړي. یو لوبغاړی 50 سیزه وواله ده ته مین آف د میچ انعام ورکړي. دا شی باید تغیر شي. ته دا ریوارډ سیستم پوینټونه داسې کړه چې کوم لوبډلې کم ډاټ بالونه ولوبول هغه ته 10 پوینټه ورکړه. کومې لوبډلې چې مثلا ته په میډل آرډر کې یا په فینیشنګ کې هغه لري کومې لوبډلې چې ښه په آخري 10 اوورونو کې ښه فینیش وکړو هغوی ته 10 پوینټونه ورکړه. همدا شی موږ دا اوس ولیدل. خیر ده چې پاکستان کې مشکلات ډېر دي. هغوی نېشنل کپ ټول همداسې کړی وو چې پاکستان په T20 کې هغوی په 10 اوورونو کې مشکل درلودل. پوینټونه یې دغه کړي وو تقسیم کړي وو. او کرکټ بورډ ته هم پکار ده. زما هیله همدا وه چې په دې برخه کې به ډېر کار شوی وای ځکه له ډېر وخت همدغه لوبغاړي مصروف او په تمریناتو کې مصروف او په کندوز کې په کابل کې عثمان ته تللي وو. هیله همدا وه چې له دې سره کوم کوچنګ سټاف په دې برخه به ډېر کار کړی وای. خو هغه سې کار چې باید شوی وای ماته نه ښکاري چې په دغو لوبغاړو باندې شوی ده. جلال صاحب لکه په ستراتژي باندې وغږیږو کوم ډول ستراتژي چې باید ووسیږي تمریناتي لوبو کې یا په ټوله کې د ملي لوبډلې هغه کومه کیسه چې د ملي لوبډله د انډر 19 دی دغه راز افغان ابدالیان د دې ټولو پلاندار چې یو پاس بالر له یو سپینر سره ټیک ته ځي دغه ستراتژي کې تغیر راوستل نه دي په کار. یو ځای کې به ګټوره وي مثلا په شارجه کې به دغه ستراتژي ګټوره وي. په نورو ځایونو کې هم استفاده کول په کار دي. نصرت صاحب که تاسو لومړنۍ لوبه کتلې وي چېرته دوی کله یوولس کسیزه لوبډله اعلان کړه یعنی ته عمان ته تللی. عمان خو تا هغه ما څنګه مخکې ویل چې عمان تر افغانستان د افغانستان لوبډله مخالف لوبډله ښه مطالعه کړې وه. هغوی په قوي نکاتو منفي نکاتو باندې ښه فکر کړی و. بیا یې یعنی هغه لوبډله ټاکلې وه هغه کنډیشن یې جوړ کړی. عمان افغانستان په دې لپاره مشهوره ده چې افغانستان څنګه سپین بالران تولیدوي. نو عمان به په کوم حالت کې تا ته سپینینګ ویکټ جوړوله داس کنډیشن به جوړول چې ته بیا هیڅ فاسټ بالینګ آپشن سره ته په خپل پلینګ 11 کې نه ځي. یو عبدالرحمن اوسې هغه فاسټ بالینګ راونډر ده او تا سره کریم جنت و. نو نه پوهېږم چې دوی دغه پلینګ 11 په کوم اساس باندې وکړو. دا دوی کنډیشن ریټ کړی و نه و ریټ کړی دوی حالات کتلي و نه و کتلي دوی ستراتیجي کومه ستراتیجي وه. بیا که ته وایې چې دغه د وارم اپ میچ موږ ټول سکواډ لوبول بیا ته فریدون راولې چې تا سره فریق د بلال سمی ناست. بلال سمی هغه د واړه چې موږ څو وخت مخکې ولیدل چې ملي لوبډلې په سکواډ کې انتخاب تر ساوت افریقا په سیریز کې و یعنی هلته رسېدلی و. خو چې ملي لوبډله کې هم هغه وایي په الف لوبډله کې هم هغه اولیت ونه لري. فریدون صحیح ده چې په شپږیزه کې ښه ځلېدلی و خو
دغه سي زارع مختار اعتقد انه بكارتر ده اوليات دي بلال سميه وش عب ملي لو بالك يغطي تشانس نور كول كي دلتم تشانس نور كول كي بيعمل له بالك سيلكتي ولي نو دلتم بقى غادي كوتشز دغرا دي سي كوتشز بدغ برخه كي تسكر كول سي سي سنغ كابتن ده سنغ بلينج 11 لو بالا ور كوي كم استراتيجي ور كوي يا خدا شيء عموما باوان لوغارو كي كزو غورما بو ملي لو بالك بو غكي يعني دي دي كوم بلان سره چې مخته راځي هغه خپل پلان صحیح تشریح کولای هم نشي. همدا شی ستونزه په درویش کې هم وسی. ما کله د لومړي ځل لپاره کتل په لومړی لوبه کې، یعنی خبرې ډېر مختصره مختصره وي، او بل لوبې وروسته نه هغه دغه پریس کانفرنس وسي سړی پوه سي سي دی دغه ستراتیجي نه معنا چې وسي ته دغه نه پلینګ 11 کې څلور سپینران را اچوي هغه کای زحمت نه پینسی ته په کوم پرفورمنس باندې اچي. نو د ته مونږ هم دغه یو هلته یو سوال پیدا کېږي چې مثلا که چېرته تا خپل کنډیشن ته په شارجه کې لوبېدلې تا وکټه داسې وکټه جوړه کړې وه چې ټول سپینینګ هغه بیا کې ته وام چوي هغه یو دلیل پیدا کېږي. خو دا چې د عمان کنډیشن دی د هغوی خپل کنډیشن دی هغوی په تا باندې ښه پوهېږي چې تا سپین بالینګ سي دغه تا کوي نو ته دغه تا ته ولې سپینینګ ټریک جوړوي. نو په دې باندې زه خپل هم نه پوهېږم، دې جواب صرف کپتان ورکولی شي او د کوم کوچنګ سټاف چې ده هماغه ورکولی شي چې دا کومه ستراتیجي وه. سمه ده چې لوبې ډېرې زیاتې دي، نو لوبغاړي به حتما دوی غواړي چې ټرای کړي چې کوم کوم لوبغاړي د دوی لپاره هغه ښه آپشن واوسیږي تر څو د آسیایي کپ چې شروع کېږي د ایمرجنګ. خو په دغه درې اړخیزه سیریز کې کوم لوبغاړي لومړیتوب دي چې حتما دوی باندې کار وشي، دوی ولوبول شي، او په دغه کومې لوبې چې کېږي د هانګ کانګ او عمان لوبډلې سره؟ نصرت سي بیا خو په اوپننګ کې کو ګورو ز بیا هم وایم سي صدیق اتل په اوپننګ پوزیشن کې بیا هم ستونزې در لري. هغه خدای چې ون داون پوزیشن تر اسی اوپننګ ته مونږ وفي وفي ولارا ولو لزبید اکبري سره ځکه په دغه برخه کې صدیق په خپل ځان باندې د کار دومره نه ده کړی. نو یو دغه بز دا ولرم په لومړی لوبه کې تاسو درویش روسلی وکتل سی هغه ون داون پوزیشن باندې راووتل هغه وخی چې ځا خپل ځان میډل آرډر کې سیټ کې هلته ولوبېږي دی په ډومېسټک هم په دې پوزیشن باندې لوبېدلی دی. هغه هم له نوي بل سره ستونزه لري او کدی ملي لوبډلې ته وګوري چې په ملي لوبډله کې به ده ته په کوم ځای کې ضرورت وي کوشش دی وکړي چې په هماغه ځای کې ځان ولوبوي. په ملي لوبډله کې که چېرته مونږ د شل اووریزو لوبډله وګورو هلته هم په ون ډاون پوزیشن باندې مونږ پلیئر لرو. په 500 اووریزو کې کې وګورو هلته هم رامت شالو بیږي. نو هغه کوم ځای ته چې ده ته ملي لوبډله کې ضرورت ده کوشش دی وکړي چې دی هلته ولوبېږي. صحیح ده چې په لومړنۍ لوبه کې مونږ سره وفي الله تر خیر نو دی د هغه په ځای باندې مخته راغی ولو بدل خو خبر دا چې د پوزیشنونو لاول نه معلومي هغه ستونزې چې ملي لوبډله کې موجود ده لکلونو رئیس سي ال پوزیشن نه دي معلومي چې څوک په کوم ځای باندې لوبي دلته هغه ستونزه موجود نه وي. لوبغاړو ته هم په کار د کوچ ته هم په کار د چې کوم نیمګړتیا وي لري سيد د درې اړخیز سيریزم یعنی عمره مهمه نه ده. اصلي ځای په دغه وي چې له دغه ټورنمنټونو څخه موږ یو دوه دغه سی لوبغاړي لاسته راوړي چې هغه مکتب ملي لوبډله کې ولوبېږي هلته ځای جوړ شي. نو ښه به دا وي چې له دغه ټول سفر څخه لوبغاړي زده کړه وکړي په کوم مشکلات چې لري په کوم ځایونو کې ستونزې ولري هغوی باندې کار وکړي. نور یو شی ته زه وایم چې کوم پلینګ 11 یا کوم بالران چې په لومړنۍ تمریناتي لوبه کې انتخاب شوی وو هغه بالکل یو غلط انتخاب و. سیده چې اوس نړیوال کرکټ ډېر تیز شوی ده هر لوبډله غواړي چې خپل ځان سره هغه بیټنګ لاین اپ یا هغه بیټنګ ډیپ ولري. خو دا په دې معنا نه ده چې تا له ځان سره ټول لاونډران اچولي دي. دغسې یوه لوبډله که ته د دنیا بهترین کپتان ته هم ورکې هغه هم تاته لوبه پې نه شي ګټلی. نو ښه به دا وي چې هغه بیلنس پکې موجود وي، فاست بالران خپل ځای باندې موجود وي، سپینران خپل ځای باندې موجود وي، ارلاونډران خپل ځای باندې موجود وي. نو یو چې ته زه غواړم هغه به دا وایم چې صدیق اتل دې له اوپننګ څخه قطر راشي که هغه ته ون ډاون پوزیشن ورکول شي که بیا هم وایم چې هغه بس سپین سره په نوي اوورونو کې سټرګل کوي. درویش رسولي باید په دغه کې ولوبېږي، په میډل آرډر کې ولوبېږي. قیس احمد په انتخاب کې ما لاوله دغه درلودل چې هغه د کوم پرفارمنس په اساس باندې هغه انتخاب شوی دی. هغه نه په شپږیزه کې هغه پرفارمنس ورکړل نه په نو په ډومېسټک کې هغسې لوبېدلی ده
هغه باید لوبډلې څخه کېنول شي په 12 کسیزه لوبډلې کې موجود نه وي. موږ سره سپینران ښه سپینران موجود دي. ننګیال خروټی ته چې همیش موږ تاسې دا خبره کړې ده چې دی د محمد نبي ځایناستی کېدلی شي، هغه باید په بیټنګ کې په بالینګ کې په ملي لوبډله کې هم ځان ثابت کړی ده. دی د ول راونډر په حیث لوبېږي، په بیټنګ کې ورته ځان ثابتول په کار دي. دا ورته ښه موقع ده چې خپل ځان په بیټنګ کې هم ثابت کړي. نور لوبغاړي ښه لوبغاړي سلیکټ شوي دي، ښه لوبغاړي یعنی آمادګي هم ښه کړې ده. له ډېر وخت سره وخت راهیسې سره یو ځای په کابل کې په کندوز کې. نو هیله مند دا وي چې ښه 12 کسیزه لوبډله ترنه غواړي سي، بیلنس لوبډله ترنه غواړي، لوبډله ترنه جوړه سي، نو نتیجه به انشاءالله ښه واوسي. که د سفر په اړه وایي چې څومره به بریالی وي کله پوره هغه صحیح کمبینیشن سره لاړ شي، پراپر توپوهونکو ته توجه وشي، دغه راز آلراونډرانو ته صحیح توجه وشي، او دغه راز پاس بالرانو او سپینرانو ته هم. د راتلونکو لوبو په اړه وایي دغه درې اړخیزه سیري شروع کیږي، دغه راز باسي ایمرجنګ سیالیو کې دوی ګډون کوي، هلته له خپلو سیالانو سره چې دوی لوبې کوي، دغه لوبغاړو استعداد ته په کتو څومره بریالی سفر به وي؟ نصرت صاحب یو استعداد ته وګورو، یعنی په دغو لوبغاړو کې استعداد شته او بل دی تر ډېره پورې تقریبا که وګورو یو دوه داسې نومونه به وي چې هغه په شپږیزه کې پرفارمنس نه درلودل. نور اکثره که دغه لوبغاړي چې دي دا د شپږیزې د پرفارمنس په اساس باندې راغلي دي، هلته سلیکټ شوي دي. نو تر ډېره موږ دا خبره هم نشو کولای چې یعنی په افغانستان کې تر دې ښه لوبغاړي ولې هغه نه دي سړک شوي. یو دوه به داسې نومونه وي چې په هغه باندې بحث کېدلی شي، نور تر ډېره پورې ښه لوبډله انتخاب شوې ده. خو په یو شي داسې ما په اول کې اشاره وکړه چې په همدغو لوبغاړو کې په همدغه لوبډله کې چې کومې خامیانې وي کومې غلطیانې وي په هغو باندې باید کار شوی وای. دوی ډېر وخت سره یو ځای وو، په څو کیمپونو کې سره یو ځای وو، او دا مسؤلیت کوچز ته راځي کې چې کوچز په دې اړه باندې باید کار کړی وای چې تر اوسه پورې هماغسې کار پې نه ده شوی. کله چې تله دغسې لوبډلو سره دا خو په درې اړخیزه سیریز کې خو به موږ له عمان او له هانګ کانګ سره مخامخ کېږو. کله چې موږ بیا هغه ته ځو هلته بیا هغه لوبډلې د هندوستان کومه لوبډله ده، پاکستان او د سریلانکا او بنګلادیش هغه لوبډلې بیا لوبډله ډېره ښه مطالعه کوي. زه مطمئن یم چې هغه به د افغانستان دغه میچونه هم ټول ګوري، هغه کوم لوکال چې افغانستان په کې کمزوري دي هغه به ټول ګوري. نو ښه به دا وي چې په دې باندې کار وسي. نور لوبډله که د استعداد له اړخه وګورو، که د پرفارمنس له اړخه وګورو، که د سلیکشن له اړخه وګورو، ښه لوبډله انتخاب شوې ده، ښه لوبغاړي دي په کې. هیله به دا وي چې موږ کوچنګ کوم سټاف چې دغه نور هم ورسره خواري وکړي، کوم چې کس کمزوري ولري، لوبډله بالکل ښه لوبډله انتخاب شوې ده. څنګه چې ما مخکې ویلي، یعنې افغانستان ډېر چانسز لري درې اړخیزه سیریز کو ډېر زیات چانسونه دي د ګټلو، خو د ایمرجنګ ایشیا کپ د ګټلو هم ډېر چانسونه موږ په دې لرو چې یو خو لوبډله له ډېر وخت سره یو ځای ده، او بل له ډېرو لوبډلو تقریبا له ټولو لوبډلو څخه مخکې عمان ته راغلي، او دغه کنډیشن سره به ځان بلد کړو. دلته کافي لوبې هم کوو، دوه تمریناتي وشوې، دا د درې اړخیزه سیریز کې به موږ لوبې کوو، بیا به موږ ایشیا کپ ته ځو. نو د افغانستان لپاره هغه ټول شرایط برابر دي. نو یوازینی شی دا ده چې په 12 کسیزې لوبډلې په انتخاب کې یو څه دقیق واوسي، ښه لوبډله انتخاب کړي، نو نتیجه به مثبته وي انشاءالله. جلال صاحب ډېره زیاته مننه. مننه سلسل. درنو لیدونکو، په افغان ابدالیانو لوبډلې باندې مو خبرې کولې. په تمریناتي لوبو کې ګډون وکړ، درې اړخیزه سیریز کې به دوی ګډون کوي، او دغه راز به بیا پاسې ایمرجنګ سیالۍ چې د همدغې روانې میاشتې په 13 تاریخ باندې پیلېږي. نو د افغان ابدالیانو لوبډلې په جوړښت کې ډېر پیاوړي لوبغاړي راټول شوي، لکه څنګه چې جلال صاحب زیزی ورته اشاره وکړله چې مهمه دا ده چې له ښه کمبینیشن سره لاړ شي او داسې کرکټ وکړي چې ټولې لوبډلې په اسانۍ سره ماتې کړی شي. له تاسې اجازه اخلو، خو یادوم چې دا خبرونه د واما گروپ آف کمپنیز په مالی ملاتړ وړاندې شوه.